سلام درنو لیدونکو د نن ورځې سلور تازه خبرونو د خراغ لاست لمینه یوټیوب چینل څخه په سر کې تازه او بد خبر دادی چې د ملي دفاع وزارت وایي تیر شپه 12 بجې د ننګرهار په حصارک ولسوالۍ کې د هوایي ځواکونو یوه ایم ای ولس چورلکه د تخنیکي ستونزو له امله غورځېدلې ده. خبر پاڼه زیاتوي په دې پیښه کې د چورلکې یوې عملیې په ګډون دوه تنه وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. امرالله صالح وایي ملي امنیت موندلې چې طالبان غواړي په لویو ښارونو کې په مدني ټولنو ترهګریزو بریدونه ترسره کړي. نوموړي په خپله ټویټر پاڼه لیکلي، طالبان په دې مرکزونو د بریدونو په ترسره کولو غواړي خلک له حکومته خوابدي کړي. هغه همداراز ویلي، د ملي امنیت ریاست د معلوماتو له مخې کابل پوهنتون برید کوونکي د طالبانو هغه کس و چې په 2011 کال کې د یوې تروریستي پیښې وروسته نیول شوی او بندي و، چې څه موده وړاندې د طالبانو نورو زندانیانو سره آزاد کړل شو. صالح ویلي، کابل کې د هدفي وژنو او چسپکي ماینونو لړۍ د دوهې تړون وروسته زور واخیست او طالبانو وزیرستان کې د دې کار لپاره ځانګړې ډله جوړه کړې ده چې تر 500 زیات یې تر اوسه نیول شوي او د نورو نیولو لپاره هم هڅې دوام لري. صالح ویلي، د کابل احمد شاه بابا مینه کې له یو کور څخه ډېر شمېر وسلې او مهمات ترلاسه شول او د کور خاوند ونیول شو. چې ولسي جرګه کې د کابل استازي د حوزي عامر څخه د یاد مجرم د خوشي کولو غوښتنه کړې، خو د حوزي عامر زما په لارښوونه مقاومت کړی، نو ځکه مجاهد اوس رسنیو کې زما پر ضد تبلیغات پیل کړي. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی د شانګهای سازمان غړو هیوادونو غونډې ته د ویډیو کانفرنس له لارې ویلي، افغانستان کې جګړه او ناامنۍ د شانګهای سازمان پر غړو هیوادونو سیمه او د ټول آسیا اروپا پر امنیت ناوړه اغېز کوي، د نړیوالو ترهګرو ډلو د پیاوړتیا لامل ګرځي. ولسمشر غنی یادې غونډې ته ویلي، افغان ځواکونه اوس هم د هغو ګواښونو پر وړاندې په لومړۍ کرښه کې جګړه کوي او قربانۍ ورکوي چې یوازې افغانستان نه بلکې ټولې سیمې ته پیښ دی. که څه هم زموږ هوایي ځواک کمانډو او ځانګړي ځواکونه د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو 10% تشکیلوي، خو موږ د خپلو سرچینو 40% پر هغوی مصرفوو. د دغو ځواکونو ظرفیت او وړتیا د دې لامل شوي چې 90% ځانګړي عملیات افغانان رهبري کړي. خاغلی غنی زیاته کړي، د نظر پښتنو پر اساس د هیواد له 50 یا تر 50 اتیا سلنې خلک د جمهوریت ملاتړ کوي، په داسې حال کې چې له طالبانو ملاتړ 4 تر 8 سلنې دی. د هیواد په مطلق اکثریت د یوې کوچنی اقلیت د غوښتنې تحمیل یوازې د جګړې د دوام لامل ګرځي. تادین خان ویلي، په تیرو 24 ساعتونو کې د کندهار ولایت په ژیړی، پنجوای او میوند ولسوالیو کې 50 ترهګرو ته مرګ ژوبله غوښتې ده، چې له جملې څخه یې 9 ترهګر وژل شوي، 18 یې مرګونې ټپیان شوي چې پاکستانیان هم پکې شتون لري. د افغان دفاعي او امنیتي ځواکونو د لوري په دغو ولسوالیو کې د ترهګرو 2 ارادي موټر، 4 ارادي موټر سایکل تخریب شوي دي او همداراز 115 اتیا کړۍ بېلابېل ماینونه کشف او شنډ شوي دي. واشنگټن اگزیماینر نشرې په یوه مطلب کې د ټرمپ د واکمنۍ پر مهال د افغان سولې بهیر ته کتنه کړې ده. په دې مطلب کې راځي چې بایډن هم باید په افغانستان کې د جګړې د پای ته رسولو سولې راوستلو او سرتیرو د ایستلو تګلاره ولري، خو د ټرمپ پر ګامونو د ګام نه ږدي. د سرچینې په خبره، بایډن د خلیلزاد په غوښتنه د سولې بهیر مخ ته نه وړي، ځکه د دې شخص یوه پرېکړه هم افغان حکومت ته د منلو نه ده، خو طالبان بیا ترې خوشحاله دي. سرچینه کاږي، د خلیلزاد اقدامات د جګړو د کمیدو او سولې ته د رسیدو سبب نه دي شوي، بلکې یوازې د سرتیرو د وتلو زمینه یې برابره کړې ده، چې دا د جګړې د پای ته رسولو لار نه ده. واشنگټن اگزیماینر د داعش ضد جګړې په اړه هم وایي چې بایډن د خلیلزاد په خوله په یاده جګړه کې د طالبانو د ملاتړ پر ځای دا ماموریت افغان ځواکونو ته وسپاري او بشپړ ملاتړ دیتی وکړي. وروسته یو لنډ خبر دا چې د کندهار سپین بولدک د دوهم لن لومړنی لایټ سرک د جوړولو کار 95% بشپړ شوی. ټولګټو وزارت وایي، دا پروژه د کندهار ولایت له هوایي ډګر څخه پیل او تر سپین بولدک ولسوالۍ غځېدلې، چې 9.6 کیلومتره اوږدوالی او د سړک د غاړو په شمول 11.2 متره پلنوالی لري. ګرانو کتونکو، دا د دې ساعت او د نن ورځې مهم خبرونه. تر بیا او نور خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.